وزیر اعظم عمران خان بنند چین پر سرکاری دور بیجنگ تروانی گی عمران خان بد چین ولس مشر جی جنگ پنگ وزیر اعظم لی کی کیونگ اور نور مشران سره لکات کوي د سی پیک د سویلانی د مختلف منصوبو پرانستیا سی پیک فریم ورک سره سره د کر کلی سنتی معاشی اقتصادی سانگو کې د دواړه خزم رستي په وده هم خبرې ترې کول شي وزیر اعظم عمران خان سره دوره کې د بهرانو چارو وزیر شاه محمود قریشی د ریلوی وفاقی وزیر شیخ رشید او د خزانی مشیر حفیظ شیخ هم شامل د پخوانی جج ارشد ملک کیس د ترګره مخنیوي عدالت ته منتقل د نون لیگ ترجمان مریم انگزی وای حکومت په عدالتونو د اثر انداز کیدو کوشش کوي د احتساب عدالت پخوانی جج ارشد ملک د نواز شریف خلاف په دباو فیصله اورولې د اسلام آباد های کورټ نه مقدمه ترګره مخنیوي عدالت ته منتقل کولو په اړه نون لیگ ته هیڅ نوټیفیکیشن نه دی ورکړی شوی وزیر اعظم عمران خان لخوا اسلام آباد کې د احساس لنګر سکیم افتتاح د سکیم نه لاندې به روزانه دغه لنګر نه شپږ سوه کسان ته روټۍ ورکول شي احساس لنګر سکیم به د ملک نورو ښارونو کې هم غځولی شي د قاسم سوری خلاف د بلوچستان الیکشن ټریبونل فیصله معطل د سپریم کورټ لخوا د ټریبونل په فیصله سټے آرډر جاری قاسم سوری به خپل عہده په حال هغه به اوس د قومي اسمبلی ډیپټي سپیکر په توګه خپل فرایض ترسره کوي مقبوضه کشمیر کې د کرفیو دوه میاشتې پوره د کشمیریانو روزانه په بنیاد گرفتاریانې جاری د هند ځواکونو لخوا په کشمیریانو د پیلټ ګن او لاټي چارج بې درېغه استعمال واده کې د کرفیو لاک ډاون له وجې کاروباري هلې ځلې معطل سکولونه کالجونو یونیورسټو کې د درس عمل هم بند کشمیریانو ته د خوراک سکاک نه علاوه دوایانو هم کمی د قومي اسمبلی سپیکر وای عالمی برادری په مقبوضه کشمیر کې پیدا شوی د سخت بحران نوټس واخلي وادي کشمیر ته د یو این میشن ولیږل شي اسد قیصر وای چې د قام ټول صفونو کې د اتحاد ضرورت دی داسې نازک حالاتو کې دفاع پاکستان کونسل حکومت سره ولاړ دی د کشمیر کشاله به عالمی سطح پړاګه کول باندې د دفاع پاکستان کونسل چیئرمین د حکومت تعریف د جماعت اسلامی امیر سراج الاقوائی کشمیر کا شالت تش پر تقریروں دا حل کے دو ندا دے لپارا ملی گامونا پورتا قول پکار دی کشمیریان دا پاکستان بقال فارا جنگ کوی مقبوض کشمیر کے پا گرن تعداد کی کشمیریان شہیدان کری شوی دا دریس او نزیاد کشمیری لونا بحالتی فوج پا زبردست ہے ہوا کری سراج الاقوائی دا وزیراعظم عمران خان تقریر سر نا کشمیر کی کرفیو ختم شوا نا کشمیریان رہاش ول د اسلام آباد لاک ڈاؤن کاؤنٹ ڈاؤن جاری آزادی مارچ کے شلوہ سے پاتے د جمعیت علماء اسلام حال ضلعے پر عروج مختلف قسموں کے د جمعیت لخوا الس اسلام آباد تک پر وشتم اکتوبر مارچ سے تیار الپا تیار یعنی پر درس کی جاری چرتہ ریلین و چرتہ د جلسو تابیا جماعتوں د حجروں کے د جمعیت مرکزی رہنما د حکومت خلاف میدان تراوت و تیاریانوں کے مضبوط د خیبر پختونخوا د اطلاعاتو وزیر شوکت یوسفزئی وایي ولس به د جی یو آئی سره د حکومت خلاف میدان ته نه راوځي د تحریک انصاف خلاف لانگ مارچ ویستلو هیڅ نتیجه نشي راتلی مولانا فضل الرحمان ته به د مذهب په نوم سیاست اجازت نه ورکوو د ډاکټرانو احتجاج په اړه وایي د هغې شاته سیاسي لاسونه دي د ډاکټرانو هیڅ حقیقي مطالبه نشته د خیبر پختونخوا ټول اسپتالونو کې ډاکټرانو لخوا احتجاج جاری د ایمرجنسی نه علاوه ټول سرویس په دیارلسمه ورځ هم بند د ډاکټرانو بایکاټ له وجې علاج معالجه کې ولس سخت مشکلاتو سره مخ مریضان د بیمارو له وجې سخت کرب کې مبتلا د حکومت او ډاکټرانو ترمنځ روانه شخړه کې غریب ولس خوار وزار د ډاکټرانو زړه کې رحم نه د حکومت په رویه کې بدلون
سواوی کی دو ڈینگی تازہ حملے لس کسانو کی دو وائرس تصدیق ٹولا ضلع کی دو ڈینگی نے متاثرہ وگڑو تعداد دری نیم سو نہ اوڑے دلی کالو خان اسپتال کی دو سو نہ زیاد وگڑی زیر علاج بچا خان میڈیکل کمپلیکس کے ہوم گن شمیر وگڑی دو علاج لپارا موجود پہ ہنگو کی سنی سپریم کونسل پہ کال باندھن شیو شٹر ڈاؤن ہڑتال ضلع انتظامیہ سر کامیاب مذاکرات روست ختم سپریم کونسل مشران دا سبان دا ہڑتال ختم اعلان ہنگو خار بازار نہ کاروباری مرکزوں پر مکمل طور بند ہو کمانڈنٹل سکاؤٹس ڈی سی اور ڈی پی او لکھوا دا مظاہر چانوں سر کامیاب مذاکرات جاپان پاکستان سره مواہمت یاداش باندې لاسټیک لپاره مذاکرات کوي مقصد یې په زرګونو مزدور کار درآمد کول دي دواړو ملکونو ترمنځ روانه میاشت کې د مواہمت یاداش باندې دستخط کول شي د تعمیرات نرسنګ زراعت مینوفیکچرنګ انجینئرنګ او ځینې نورو شعبو په شمول مختلفو څوارلس شعبو کې به پاکستانیانو ته رسائی ورکول شي د بنگلہ دیش وزیر اعظم حسین نواز لخوا د بدعنوانی خلاف شروع کړی شوی مهم لاندې د حکمران جماعت مهم رہنما گرفتار د حکمران جماعت رہنما انڈر ورلڈ سره مبینہ تعلقات دي د بهر ملکی میډیا وینا وای بنگلہ دیش وزیر اعظم 13 میاشت نه د بدعنوانی خلاف کریک ڈاؤن آغاز کړی افغانستان کے امریکی زیر استعمال بگرام فوجی اڈے نہ طالبان یولس قیدیان پر مبینت ہوگا رہا تاکہ رہائی دو طالبان پر قید کے دریو بھارتی کسانوں در رہائی پر بدلہ کے شوے دو قیدیان دا تبادلہ دا افغانستان شمالی صوبہ بغلان کے شوے دو طالبان رہا کرے شو قیدیانوں کے دو کنڑ اور نمروز دو پخوانی صوبائی گورنران ہنم شامل امریکائی ریاست کے انساز کی وسلہ وال تن لخوا ڈزی نتیجہ کی ڈزو قبول سے سلو کسان مڑو پنز جوبل جوبل کسان د طبی امداد لپار اسپتال تا منتقل د ڈزو پشا دا محرکات و تعین ندی شوی تفتیش عمل بل وی کچ روان دی د مقامی پولیس وینا عراق کی پمزائد چاند سیکیورٹی اہلکار ڈزی نتیجہ کے دمڑو شو کسان و شمیرہ دا یو سل پنزوس نہ اڑے دلی پنجہ سو نہ زیاد کسان جوبل سیکیورٹی فورس سرخار بغداد اور نورسیموں کے نامعلوم وقت پورے کرفیو ناپس کڑی کرفیو باوجود تشدد نڈا کے مظاہرے جاری اولمپی میچ کے دو شکست نہ پس دو قومی کرکٹ ٹیم دو میچ کے گٹھے لپارا پر عزم دو دری ٹی ٹوینٹی میچونو سیریز دو میچ بنن دو لاہور قذافی سٹیڈیم کی گی گی میچ لپارا ٹوری تیارہ مکمل قومی ٹیم سیریز کے کم بیک کول لپارا پر عزم سری لنکن ٹیم ہم دو سیریز پر خلنم کول لپارا پورا تیارہ میچ بماخام شپگنی بجی شروع کی گی